نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ويريكم آياته لعلكم تعقلون هر قسم حمد و ثناء دا الله وحده لا شريك تبارا جه قزمنگا حقيقي خالق مالك او رازق ته او لا تعداد بشمار درد او سلامون استاس او زمنگا با پیغمبر محمد مصطفی احمد مجتبی سردار دو جہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بذات اقدس باندی اللہ رب العزت دے انسان لا بے شمار نعمتوں ورکڑی تھی او دے انسان لا پکار دا چی دا اللہ رب العزت دا نعمتوں شکریہ ہر وقت دا ادا کولو کوشش اوکی او ٹولو کی غٹ نعمت دا اللہ رب العزت چی کم انسان لور کرده دی هاگه عقل ور کرده دی او دا دی عقل پا وجه دا انسان دا نورو مخلوقاتو دا زناورونا دا چرند پرندنا دا جماداتونا دا نباداتونا اللہ رب العزت ممیزه کرده دی ممتازه کرده دی صرف دی عقل پا وجه لیکن وس زمانگ عقل تر کمزه پوری کار کولشی زمانگ عقل پا دن کی سمرہ عمل دخل لری آیا منگ خپل عقل پا دن کی استعمال ولی شو که نشو استعمال ولی یو مسئلہ چی پا حقیبان دی منگ نپیگو یا زما دا عقل حق شعور زما سمج زما پوهنا حق دا دن حق حکم تحت تنشی رسید لی نو آیا زبا سلار اختیاروم زبا سچل کو نو لہذا الله رب العزت دا قرآن او حدیث زمنگ دا پارا نازل کری دی چی دا انسان پا دی باندی عمل اوکی او چی کلی او انسان پا قرآن او حدیث باندی عمل اوکو نو داغ انسان با الله رب العزت کامیاب کی الله رب العزت با داغ انسان جنت تا داخل کی ولی چی دی انسان پا قرآن او حدیث باندی عمل کری دی لکا سنگا چی منگ خبل عقل یو تجارت منکو یو بزنس منکو یو کاروبار منکو پا حقی که من خپل عقل استعمالو چی دا شی زما دا پارا فائده من دی دا شی زما دا پارا فائده من ندی ز خپل تجارت دا پارا پا کمزی که دکان جوڑ کم دا بزنس دا پارا ز کمزی که دفتر واخلم ز کم لارا و کم میترز کم طریقی اختیار کم چی دا حقی پا وجه زما بزنس زما کاروبار زما تجارت الغرض چی هر یو کار دی حقا پا خط طریقی سرا پا مخ روانشی او وده او کی او زیاد شي دی شنو کې موږ خپل عقل استعمالو لیکن چې کله زموږ د دین معامله راشي اله موږ ټول شینه خپل په ملا باندې پریدو او دا وایي چې ملا موږ ته صح حکم راکو بس په هغې موږ یو د هغې مطابق موږ عمل کوو ولې موږ بس زموږ ذهن کار نه کوي زموږ عقل کار نه کوي نو لهذا موږ په دین باندې نشو پوهه کیدلی او دین ډیر اعلی شی دی زموږ عقل کم شی دی نو لهذا دا ملا چې موږ ته کم حکم راکو بس د دې ماتې حت موږ یو دقه موږ کار کوو لکه څنګه چې یو د کپړې والا انسان دی کپړې خرڅوي د هغه دکان دی هغه ته یو بل انسان لاړ شي د هغه نه کپړه اخلي نو د هغه نه ډیر تحقیق کوي چې دا کپړه د کم کمپنۍ ده دا به پخه کوي که به نه کوي دا به رنګ غورځوي که به نه غورځوي دا چې زه استري کم یا وینځم دا به وړه کیږي که نه وړه کیږي به د دې نه به رنګ اوړي که نه اوړي په هغې کې ډېر تحقیق کوي او اخوا دېخوا پورته لاندې دا کپړه شل ځای ګوري په هغې کې دې خپل عقل استعمالوي د هغې نه پس دې دغه کپړه اخلي دغه شان دی چې موږ د یو سبزي دکان ته ودرېږو هلته که موږ ټماټر اخلو که پیاز اخلو یو شی چې اخلو په هغې کې موږ خپل عقل ډیر زیات استعمالو چې هغه یو خرابه دانه پکې وا چې موږ ته لرې کړو وروره دا دې خرابه دانه اچول دا زه نه اخلم که کم وا چې وروره تا کم اچولې ترازو سم تله هلته موږ خپل عقل استعمالو لیکن چې کله د دین مسله راشي زما د آخرت مسله راشي چې په هغې باندې زما آخرت جوړیږي په هغې باندې الله رب العزت زما قبر منور کوي زما قبر ښایسته کوي او زما قیامت دقې نه شروع چې زه په قبر کې کیښودلی شم الله رب العزت به زما طرف ته فرشتې راولیږي او الله رب العزت د قیامت ورځ چې مانه دا حساب و کتاب کې دا فرشتې چې په دې قبر کې مانه حساب و کتاب کې مانه سوالات کې هغه هم د دې عقل په وجه کوي ولې چې زه عقل لرم دلته زه دا ونه ویمه
چې زما عقل نشته لهذا چې کم طرف ته چاروان کړم لکه ساوري چې ساوري منګه اونې سو او کم طرف ته روان کو هغه زی کمنګ په برخي جو دې منګ سر په برخي جی کپ کته زو دې منګ سر په کته زی ګ په وبو کې زو دې په وبو کې دې دانه و چې دا ډیر وب دې کې زړو بیګم یادا یخي وب دې په دې کې مال یخ کې یادا ګرم وب دې په دې کې زسو زیګم یادا زستړې شم زو درېګم نه دا هغه د خلینه دا منګ تنوزی ولی دا هغه عقل کار نه کوي نو لهذا دلته چې کله زمنګ د دین معامله راشي د دین مسله راشي الته منګ خپل عقل پریدو الته منګ دا و چې بس دا مولا دې دا مولا په دې باندې خبر دې بس دا مولا چې منګ تسوي منګ به هغه مرو نه مسله داسې نه ده بلکه منګ له پکار د چې منګ په دین کې خپل عقل د دین ماتحت استعمال کو دا نو کو چې زما عقل د دین نه پورته کم او د دې د وجه هم ز قران او حديث انکار کوم نه داسې بم زنه کوم زما د عقل دومره هغه هاي لیول نه دی چې د قران نه زما عقل بالا تر شي بلکې زما عقل چې دی هغه د قران او د حديث ماتحت دی لیکن د هغه استعمال ول زما د پاره پکار دی په قران مجید کې دی بشمار مثالونه موجود دي لکه څنګه چې الله رب العزت ذکر کړی دی یو دو باغ والا قصه چې ذکر کړی ده یو هغه چې د هغه سره ډیر اعلی خسته باغ دی لیکن بل هغه انسان غریب دی د دواړو بحث چې شی دی په اخر کې هم الله رب العزت فرمایي نو تاسو د دې نه پند حاصل کړئ د دې نه نصیحت حاصل کړئ د دې نه عقل واخلئ الله رب العزت د بني اسرائیل لپاره چې واقعات ذکر کړي دي په هغو باندې خپل نعمتونه ذکر کړي دي الله رب العزت په اخر کې هغو ته هم وایي چې تاسو د دې نه نصیحت حاصل کړئ د دې نه عقل واخلئ چې تاسو مخکینو کمی غلطیانې کړې تاسو هغه غلطیانې مه کوئ هغه غلطیانې دوباره مه دوهراووئ چې د هغو کم مقام کم ځای جوړ شو داسې نه چې ستاسو هم هغه مقام هغه ځای جوړ شي دغه شان دې په احادیثو کې هم ذکر دی نو لهذا زمونږ عقل چې دی هغه د قرآن او حدیث ماتحت دی د هغې تابع دی د قرآن او حدیث چې کوم حکم راغلی که زمونږ په سمج کې راځي که نه راځي زه په هغې باندې ایمان راوړم هغه عمل به کوم د هغې مطابق به زه خپل ژوند تیروم لیکن دلته یو غټه مسله دا ده چې کله د دین معامله زما راشي نو اله زه په دې کې فهم خپل عقل نه استعمالو اله زه ځان کم عقل جوړ کم اله زه دا وایم زه خو په دې مسایلو نه پوهېږم ما فزیکس زده کړه ما کمیسټري زده کړه ما بیالوجي زده کړه میتمیټکس مې زده کړو دا ټول شیانه الغرض ما زده کړو چې هغه ډیر ګران دي او چې کم شی الله رب العزت زمونږ دپاره اسان جوړ کړی دی په هغې کې زه خپل عقل نه استعمالوم هغه زه نه ازده کوم په هغې کې زه تحقیق نه کوم هغه صرف زه خپل د مولا په گردن باندې د هغه په سټ باندې پرېږدم چې د قیامت پر ورځ خو بس دقه مولا ازده کړي دقه زما دپاره کافي دي دا خو یهودیانو د عیسایانو عقیده ده چې هغو یو انسان مقرر کی او وایي چې دا انسان صرف د الله رب العزت عبادت کې نور چې موږ څه کول غواړو کوو به موږ نور په دین باندې ځان نه پوهکوو زموږ عقل دومره اعلی نه دی الله رب العزت چې دا مال عقل راکړی دا صرف د دې دپاره نه دی راکړی چې زه دا په دې دنیا په لاره کې استعمال کړم د دې دپاره راکړی دی چې زه په دې عقل باندې د الله رب العزت وجود وپېژنم د الله رب العزت په نشانیانو کې زه غور و فکر وکم او الله رب العزت وپېژنم د الله رب العزت په احکاماتو کې خپل عقل استعمال کړم او د هغې په وجه زه دا احکامات ومنم او په هغې باندې عمل وکم نو زما قیامت به ښایسته شي لیکن موږ خپل عقل نه استعمالو دا زموږ دپاره یو ډېره غټه المیه ده نو لهذا موږ له پکار ده چې موږ خپل دا عقل و شعور راواخلو دا یو په ډبي کې بند نه کړو چې رور دا په ډبي کې بند دی بس دا د قلته ښایسته پراته دي او چې کله زما د ضرورت وخت راغی د دنیا فایده مې راغله نو اله زه سل حیلې سل بهانې سل طریقې اختیارومه چې دا بل انسان ختم شي او زما عقل په هغه باندې پورته شي لیکن چې کله زما د دین زما د آخرت چې کوم دار و مدار دی د دنیا کې چې الله رب العزت موږ رالیږلي وو د دنیا دپاره نه یو رالیږلي بلکې په دې ته دنیا هم کوه په دې دنیا کې ته دین اختیار کا نو اله به ته کامیابي نو چې اوس موږ دین اختیارو نو د هغې دپاره زموږ د عقل ضرورت لازمي دی او چې موږ عقل استعمال نه کړو نو لهذا چا چې موږ کم طرف ته روان کړو موږ په هغه طرف روان یو او نن سبا چې زموږ دا ډلې زموږ دا ډیر بېشماره مذاهب جوړ شوي دي دا په دې وجه جوړ شوي دي چې موږ خپل عقل او شعور په دین کې نه استعمالو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ بدر په موقع باندې چې کله دا کفار مکه هغه شپاړه سرداران چې کله یو کوی د بدر په کوی کې وغورځېدل
د هغې نه پس نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغو سره هم کلام دی، خبره ورته کوي، گفتگو ورسره کوي. عمر رضی الله تعالی عنه پریشان شو او راغی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه سره، یو اعتراض پیدا شو چې هغه خپل دلته عقل استعمال کو، خپل فهم استعمال کو. او دلته موږ یو ډېره غټه مسله دا هم جوړه کړې ده چې ای خپل د مولانا به د جیشي تپوس نه کوي، خپل عقل به نه استعمال کوي، ګناهګاره به شي. نو چې نعوذ بالله من ذلک، دلته عمر رضی الله تعالی عنه ګناهګاره شو چې هغه راغی د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم نه سوال کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دې مړو سره خبرې کوي. یعنې د هغه په ذهن کې دا اشکال و چې قرآن خو وایي مړي نه اوري، او دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغو سره لګیا د گفتگو کې خبرې کوي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته څه وفرمل چې دې وخت الله رب العزت دله د ګویایي د اورېدو طاقت ورکړی دی، او دا وخت دوی د تاسو نه زیات اوري. هغه د یو وخت د یو خاص وقت چې په هغه کې الله رب العزت هغو ته طاقت ورکړی. د عمر رضی الله تعالی عنه هغه اعتراض، هغه اشکال، هغه سوال ختم شو. عمر رضی الله تعالی عنه مطمئن شو. نو لهذا داسې موږ له هم پکار ده چې موږ خپل عقل په دین کې استعمال کړو، چې دې د ملا صاحب نه تپوس وکړو، خپل د عالم نه تپوس وکړو چې موږ په منبر باندې کینول دی، موږ د محراب مشر جوړ کړی دی، او هغه موږ د دین ټیکه دار بولو. راځئ چې د هغه نه هم موږ تپوس وکړو چې ملا صاحب ته دا کمه مسله چې ما ته بیانوي، دا کم حدیث چې ته بیانوي، دا کم مسله چې تا د حدیث نه یا د قرآن نه اخذ کړې ده، دغه مسلې حقیقت شته که نشته، یا دا واقعي دا کم مسله چې ته بیانوي دا واقعي داسې ده که نه، ته دې ځای ما ته وښایه دا داسې ده که نه. موږ صرف دا سوال خو کولی شو که نه. نو لهذا هر انسان چې دی هغه خطاکار دی، د هغه نه غلطي خامخه کیدای شي، هغه د خطا پتله ده. او دا انسان به خپل غلطي څنګه ختموي؟ چې دی په دې کې خپل عقل راولي. لکه د علي رضی الله تعالی عنه قول حاسبو قبل ان تحاسبو، د دې نه معنا ده چې تاسو خپل حساب وکړئ، مطلب خپل په ګناهونو کې لږ غور و فکر وکړو، که خپل په نیکیانو کې لږ غور و فکر وکړئ، که زما نیکیانې زیاتې دي که زما ګناهونه زیات دي، چې کله زه په دې کې غور و فکر نه کوم، دې ته نه ګورم، نو لهذا بیا زه عقلمند نه یم، بیا زما عقل د استعمال لایق نه دی. حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم عقلمند هغه انسان ته ویلی دی چې هغه خپل نفس خپل په کنټرول کې ونیسي، وعمل لما بعد الموت، چې خپل د آخرت تیاری وکړي. دا انسان عقلمند دی. موږ په دنیا کې خپل عقل استعمالو، په دین کې عقل نه استعمالو. دین کې څنګه استعمال کو چې موږ مونځ په صحیح طریقې سره وکړو، هغه وپیژنو، د الله رب العزت احکامات وپیژنو، الله رب العزت د کم کارونه موږ منع کړي او د کم کارونه موږ ته حکم راکړی دی، هغه کارونه موږ وکړو. دا زما عقل په دین کې استعمال شو. دینه دا مراد نه دی چې د الله رب العزت آیت چې د کم معنا دپاره راغلی دی زه هغه معنا پرېږدم، په هغې کې ځان نه نوې معنا راولم، او دا ووایم چې نعوذ بالله من ذلک، نبی کریم صلی الله علیه وسلم یا صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین یا تابعین یا تبع تابعین محدثین کرام په دې معنا باندې نو خبر، ما دا معنا ګورو، زما عقل د ټولو نه معتبر شو. زما عقل په دین کې هیڅ حیثیت نه لري. ها، دا حیثیت لري چې زه خپل د عقل په ذریعه دا دین وپیژنم، زه د خپل د عقل په ذریعه د دنیا کې، لکه ګوره الله رب العزت داروس څوک راولي؟ اسمانه که یو اسمان دی، سهار ته ګورو د هغې رنګ بدل دی، شپې ته ګورو د هغې رنګ بدل دی، بیا پکې ګورو سپوږمۍ را روانه ده، بیا ګورو ستوري دي، سهار له بیا ګورو نه ستوری شته نه سپوږمۍ شته، د اسمان رنګ ټوټل جدا دی او یو نور پکې راختلی دی. نو داسې نشانیانو کې موږ خپل عقل استعمال کړو چې دا څوک دا کار کوي. لکه د ابراهیم علیه الصلات والسلام واقعه زموږ په مخ کې ده. دغه شان دې موږ خپل د شپږ فوټه جسم ته وګورو چې الله رب العزت موږ له دا سترګې راکړې دي، په دې کې الله رب العزت دا څنګه طاقت اچولې چې د هغې په ذریعه موږ قتل کوو؟ دا طاقت څوک بل څوک اچولی شي؟ وینا الله رب العزت. دلته موږ خپل عقل استعمال کو، د دین تابع کو، د دین ماتحت کو، نو دې پوجه ما الله رب العزت وپیژندو. دا جبې موږ له راکړ ده، په دې باندې موږ دوه کارونه کوو، هم پې خبرې کوو، هم پې د یو شي ذائقه ګورو، هم پې یخ ګورو، هم پې ګرم ګورو. دې کې دا طاقت چا اچولې؟ یکدم یو آواز د انسان د خولې نه وځي چې الله رب العزت اچولې، بل څوک داسې کار نه شي کولی. دا پوزه ده زموږ، په دې باندې موږ د سا اخیستلو کار کوو، او په دې باندې موږ هم د یو شي خوشبو معلومو، د یو شي بدبو معلومو. دا طاقت په دې کې چا اچولې ده؟ الله رب العزت. دلته ما خپل عقل استعمال کو، لیکن د دین ما تحت په دین کې دنده د دین تابع مې خپل عقل کړ دی، د دین نه مې پورته کړی نه دی. چې کله ما خپل د دین نه پورته کو خپل عقل، نو بیا زه هم گمراه شوم، او چې بیا کم زه د هغې نه نتیجه وباسم، په هغې باندې بل انسان عمل کړي، نو هغه هم گمراه کیږي. نو لهذا موږ له پکار ده
چې الله رب العزت دې دنیا ته چې موږ را لېږلي وو صرف دې دپاره نه یو را لېږلي چې ته ښه خوراک وخوره، ته ښه ښایسته شربتونه وڅکه، ته ښه ښایسته لباس واچوه، ته ښه ښایسته خبرې وکړه، ته خپل عقل په دین کې استعمال کا، هغې باندې چې کم بینیفیټ دی هغه حاصل کا او کم سایډ افیکټ دی هغې نه ته ځان بچ کا. نه، دې دپاره نه. ها، دا به موږ کوو د دې سره. ولې؟ دا نه ده چې موږ وایو چې ته دنیا مه کوه، لیکن دنیا هم کوه د دین په دایره کې، د دین په اصولو کې. موږ دا عقیده نه ده چې دین جدا شی دی، دنیا جدا شی دی، بلکې الله رب العزت په دقه دنیا کې دا دین نازل کړی دی او دقه زمونږ د امتحان وخت دی چې دا انسان مکمل دین پریږدي په دنیا پسې ځغلي، که یا دقه دنیا ورسره کوي او د دنیا سره سره خپل دین هم د مضبوطۍ سره نیول دی. چې کله زه خپل عقل په دنیا کې استعمالولی شم او په دین کې نه استعمالوم، بیا زمانه بل بې وقوف نشته. لکه د دې حدیث بله ټوکړه، والعاجز من تبع نفسه وهواه. والعاجز عاجز چاته وایي چې د هغه په لاس کې هېڅ اختیار نه، هغه سه یو کار نشي کولی. لکه یو انسان لیونی دی، موږ وایو یاره دا عاجز انسان دی، په ده باندې ولې ظلم کوي؟ دی خو په یو شي باندې پوهېږي. نو لهذا دقه شانتې الله رب العزت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم عاجز هغه انسان ته ووي چې هغه خپل د نفس شاته لګي، خپل د خواهشاتو شاته لګي، خپل عقل چې دی هغه خپل د خواهشاتو د پوره کولو دپاره لګي، خپل د نفس چې کم دی د هغې خواهشات پوره کولو دپاره دی لګي، په دنیا پسې شاته لګي. نو دې انسان ته الله رب العزت عاجز ویلی دی. اوس موږ دې حدیث باندې غور وکړو چې آیا زه ځان عاجز جوړوم که زه ځان الکیس جوړوم، ځان عقلمند جوړوم. چې ځان عقلمند جوړول غواړم، نو زه به خپل آخرت ښایسته کوم، زه به خپل جنت ښایسته کوم، زه به خپل ټیکانه د حدیث راځي په مشکات کې. دا حدیث موجود دی چې کله یو انسان الله رب العزت په قبر کې، نور خلک یې په قبر کې کیږدي، نو الله رب العزت دغه انسان طرف ته فرشتې راولیږي. که دا انسان بدبخت وي، نو الله رب العزت فرشتو ته حکم ورکوي چې د دې طرف نه دته کړکۍ کلاوه کوي، د ګس سیډ نه، د ښي سیډ نه کړکۍ ورته کلاوه کوي، او د انسان ته وویلی شي چې ګوره ستا مقام په جنت کې داو، ښایسته هغه نعمتونه د جنت سیر ورته وکړلی شي چې ستا مقام خو په جنت کې داو، لیکن ته بدبخته شوې، تا خپل عقل په دین کې استعمال نه کو، تا خپل عقل د دین ماتحت نه کو، د دین تابع دې نه کو، او تا خپل د عقل په ذریعه خپل آخرت ونه پیژنو، الله رب العزت ونه پیژنو، خپل خاو بد دې ونه پیژنن، او خپل د جهنم دپاره، خپل د جنت دپاره تا تیاری ونه کړه، ځان دې ته جهنم نه خلاص نه کو، ځان دې په جنت کې داخل نه کو، نو ستا مقام په جنت کې داو. لهذا ستا خپل عقل استعمال نه کو، نو وس فرشتو ته حکم وکړلی شي چې د ګس طرف نه ورته کړکۍ کلاو کړه. چې کله هغه کلاو کړلی شي، په هغې کې ماران، لړامان، عذابونه، قسمه قسم عذابونه، ماران، اورونه، وستا مقام دا دی. او چې کله یو نیک انسان چې هغه کله په قبر کې کیښودلی شي، هغه د ټولو کې اول د ګس طرف نه کړکۍ کلاو کړلی شي، ورته ووایي چې په جهنم کې ستا ټیکانه دا وه، دا لړمان، دا ماران، دا ټول شینه وګوري دا انسان، لیکن تا نیک عملونه وکړو، خپل عقل دې د دین تابع کو، او په دین کې دې ولګو، خپل ښه او بد دې وپیچندل، خپل قبر دې ښایسته کو، خپل حشر دې ښایسته کو، الله رب العزت تا نه خوشحاله سو، جنت یې تا له ټیکانه جوړه کړه. نو فرشتې ته حکم وکړل شي چې اوس د ښي طرف نه کړکۍ کلاو کوي، هغه ورته کلاو کړلی شي، ورته وایي چې اوس ستا مقام دا دی، تا خپل هغه بد مقام په ښه مقام سره تبدیل کو، بدل دې کو. نو دا څنګه بدل شو؟ په دې وجه بدل شو چې دې انسان خپل عقل د دین تابع کو، دې انسان خپل عقل د دین ماتحت کو، دې انسان خپل دا عقل په دنیا کې خامخه استعمال کړی دی، لیکن ورسره په دین کې هم استعمال کو. د دې عقل په ذریعه الله رب العزت وپیژنو، د دې عقل په ذریعه هغه احکامات وپیژندل چې د هغې حکم الله رب العزت ورکړی، او هغه احکامات یې وپیژندل چې هغې نه الله رب العزت دا انسان منع کړی، او د هغې نه د ځان منع کو، خپل خواهشاتو شاته لانړ، خپل د نفس شاته لانړ، د شیطان ملګرتیا یې ونه کړه، د الله رب العزت ملګرتیا وکړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتیا وکړه، د صحابه کرامو یې وکړله. نو لهذا الله رب العزت دنه خوشاله شو، چې کله الله رب العزت د انسان نه خوشاله شي، نو الله رب العزت هغه انسان لا جنت ورکړه. نو لهذا موږ له هم دا پکار ده چې موږ خپل عقل په دین کې په ښه طریقې سره استعمالولی شو، او خپل عقل موږ په دنیا کې ښه طریقې سره استعمال کړی دی. نو نن سبا چې موږ دا نوي شینه وګورو، دا ایجادات وګورو، دا صرف زموږ د عقل په وجه دی، د بل شي په وجه نه دی.
لهذا منگل پکار چې من خپل دقه عقل د دین تابع کو د دین ماتحت کو او په دې سره من خپل دین او پیژنو نو زمنګ د اخرت عمارتونه زمنګ د اخرت بنگلې زمنګ د اخرت باغونه زمنګ د اخرت گاډیانې هغه به هم الله رب العزت منگل په طریقې سره راکړي د الله رب العزت نه دعا غواړم چې الله رب العزت دې منگل په قران او حدیث باندې د عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پیغام پښتو ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلک کړئ.